بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره د جاوا لیکچر نمبر 18 دی 18. نو اوپن وکړو نت بینز. پریوس لیکچر کې آلریډي مونږه نمبر ګیسینګ گیم هغه جوړ کړی و. نو امید دی تاسو پوه شوي او تاسو ته ما یو اساینمنټ حواله کړی و چې تاسو په دې کې لیولې ایډ کړئ. نو بعض سټوډنټس هغه په کې لیولې ایډ کړي دي، موږ ته راولېږل. بعض سټوډنټس هغه ته به کې څه لږې مسلې دي، نو انشاءالله به نن حل کوو. نن به مونږه لیولې ایډ کوو. 3 لیولز به ایډ کوو په دې کې. یو به زموږ سره وي ایزي گیم، بل به زموږ سره وي ډیفیکلټ، بل به زموږ سره وي موسټ ډیفیکلټ. فی الحال چې مونږ کم رینډم نمبر هغه جنریټ کړی و، نو هغه د 1 نه واخله تر د 6 پورې و. که تاسو د زګین کې وګورئ نو د 1 نه واخله تر 6 پورې دا موږ ته څه کوي؟ نمبر جنریټ کوي. موږ به داسې وکړو چې 1 نه واخله تر 100 پورې، دا به زموږ سره ایزي لیول شي. بیا زموږ چې کوم ډیفیکلټ لیول دی هغه به واخله د 1 نه تر 500 پورې. نو 1 نه تر 500 منځ کې یو کس نمبر پاینټ کوي، نو انتهایی مشکل ده. بیا زموږ سره موسټ ډیفیکلټ چې کوم لیول 3، دا به زموږ سره داسې وي چې د 1 نه واخله تر 1000 پورې به وي. نو 1 نه تر 1000 پورې دا هم کافي ټایم غواړي او مطلب مشکل وي. نو داسې لیول یې ایډ کوو. فرست اف آل زه یو انټیجر ډیکلیئر کوم، انټیجر گیم موډ. یو ویریبل مې واغسته گیم موډ، تاسو هر یو واغستی شئ. ما فرض که دا واغستو. اوس داسې کوم چې ایس آوټ کوم، په سکرین باندې ډسپلی کوم. سره ډسپلی کوم سلیکټ گیم موډ. د گیم چې کوم موډ دی هغه تاسو څه کوئ؟ سلیکټ کوئ. یا سلیکټ گیم لیولز داسې هم لیکلی شو، موډ هم لیکلی شو، تاسو خوښه تاسو کوم یو لیکئ. زه بیا ایس آوټ کوم، 1 نمبر بریکټ کې بند کوم او ورته به ولیکم چې ایزي لیول. ایزي لیول تاسو ایزي ولیکئ یا تاسو څنګه لیکئ هغه شان لیکلی شئ، تاسو خوښه ده. بیا دینه پاس به زه ولیکم ایس آوټ به کوم چې ډیفیکلټ لیول. ډیفیکلټ لیول به شي. دینه پاس به زه ولیکم چې موسټ ډیفیکلټ. دا به سمپل دې نه کاپی کوم، داسې کنټرول پلس سی سره دلته به څه کوم کنټرول پلس وی کوم. دلته به ولیکم چې موسټ ډیفیکلټ. دا کمنټ ډسپلی کو په سکرین د منته به همدغه شانتي مین یو ډسپلی کی په سکرین تاسو وګورئ. دا دی نه خو په الحال موږ نمبر عقب مطلب څه دغه موږ نه لګاو، څه فنکشن په الحال د دې نه. نو راځو چې په دې باندې څه کار هم وکړو. دا به کلوز کړو سیده. دې ځګین کو توای چې یو څه بل یې ساوټ کوو په سکرین ډسپلی کوو او هغه کوته لیکو چې یور چوایس. تاسو کم چوایس ته تاسو هغه څه کوئ، هغه انټر کوئ. نو دې ځګین کې به هغه خپل چوایس انټر کړي چې یا 1 دی یا 2 دی یا 3 دی، کم یو گیم دی کول غواړي. اوس دې نه بعد بل څه وکړو که نه چې د گیم موډ چې مونږ کم ویریبل دا ډیکلیئر کړلی دی ځګین کې، دا سوري دا چې مونږ کم ویریبل ډیکلیئر کړلی دی ځګین کې، دا به څه کوو؟ دې ته به اساین کوو گیم موډ. دې ته به اساین کوو بره مونږ کم ابجیکټ کریټ کړلی انپوټ. انپوټ مونږ څه اخیستی یو ابجیکټ هم کریټ کړلی که نه. مونږ تاسو ته بل ورځ ویلي وو د ټول نه مخکې مونږ څه کوو؟ مونږ د ټول نه مخکې ابجیکټ کریټ کوو. دلته کې مونږ څه وکړو؟ ابجیکټ هم کریټ کړلی. فسټ وی ویل کریټ ابجیکټ اف رینډم کلاس. دا به دې نه څه کوو؟ کال به کوو. څنګه به کال کوو؟ نو انپوټ ډاټ next integer دا دی تاسو ته وښکاري. ټیک شو. دا موږ داسې کال کوو لکه څنګه چې اوس موږ داسې ډبل کال کړو، دا شانتې موږ دا هم کال کوو. اوس دې نه پس موږ داسې کوو چې کنډیشن پې لګوو. څه کنډیشن لګوو؟ زه لګوم چې اف که چېرته کې چا 1 انټر کړو نو موږ ته څه وکړه د 1 نه 100 پورې
ګیس کم زموږ چې کم نمبر دی رینډملی هغه جنریټ کا که چا 2 انټر کو نو د 1 نه واخه تر د 500 پورې مونږ ته څه وکړو نمبر جنریټ کا او که پرس که چا 3 انټر کو نو مونږ ته د 1 نه واخه تر 1000 پورې نمبرز جنریټ کا بلې مونږ څنګه دغه لګو کنډیشن لګو کنډیشن به زرا سي لګو ما چې گیم موډ ډبل اوډي که گیم موډ کې چا انټر کو یعنی گیم موډ څه شو که برابر شو د 1 چا به دې کې څه انټر کو 1 انټر کو او د اف کنډیشن به زموږ سره باډي سوي अब हम واخلو ټیک شو اوس که چا گیم موډ کې څه انټر کو 1 انټر کو نو ته څه وکم ته داسې وکړه چې نمبر ته اساین کا نمبر من بره یو ویریبل اغستلی ښه الریډي د ډیکلیریشن ا دې ځکه شوی دا دی انټیجر نمبر ته نمبر ته اساین کا چې رینډم ډاټ نیکسټ انټیجر او دا دغه چې زموږ سره کم دی رینډم دا زموږ سره رینډم د سره یو کلاس دی ټیک شو تاسو دې کې دا کتل شي دا نیم دا بس کې دی util .java پیکیج کې دی ا کلاس ټیک شو او دې ځګین کې موږ داسې کولای شو چې موږ رینج ورکو یعنی که چا 1 انټر کو نو 1 زموږ څه شي دی ایزی لیول دی کنه نو چا کله 1 انټر کو ته موږ تاسو جنریټ کا رینډملی نمبرز ته موږ جنریټ کا 100 او +1 100 +1 مطلب دا شی +1 نه چې ته زموږ سره د 1 نه واخه تر د 100 پورې جنریټ کا او که پرس کوم وسه 1 کو +1 1 وسه اډ نه کو دا به څه وکړي چې دا به زموږ سره 0 نه واخه تر د 99 پورې نمبر جنریټ کړي موږ سره 100 او 1 نه جنریټ کړو دی وجه نه موږ دا +1 هم څه کو اډ کو اوس که فار ایگزامپل یو کس دی او هغه وایي چې ما 2 انټر کوم دا غیر پر بسو کو ایلز که د سینې اف او که چرته کې ایلز دا سینه د مخکنی خبره سکی سکیپ کې کدا نه نو چل وکا نو اف نو بیا چرته چلو کا که چرته کې دا نمبر ساری گیم موډ برابر شي د 2 نو چل وکا نو بیا بر دې چې کوم باډي وي هغه سٹارټ کو اف چې کوم باډي به سٹارټ کو ټیک شو په دې کې تر څه وکړه چې ته نمبر ته اساین کا څورته اساین کا رینډم ډاټ نیکسټ انټیجر او په دې ځګین کې بس ولیکو وس زمون څخه څوک 1 انټر کینو هغه به د 1 نه واخه تر د 100 پر رینډم نمبر جنریټ کړي په دې ځګین کې به هغه څه کوي د 1 نه واخه تر د 500 پر نمبر به څه کوي دا جنریټ کړي دا واقع خبره ده چې 1 نه 500 پر ډیر ډیفیکلټ دی او که داسم نه نو ایلز په دې ځکه کې اوس اف ځکه نه اخلو چې اسمه زموږ بل کنډیشن نشته خو که یو کس دا انټر کی نو موږ ته به دا 1 انټر کی دا برسلی کی که 2 انټر کی دا برسلی کی خو که دغه نه انټر کوي نو ښکاره خبر د 3 زموږ لاست ون دی دغه خو به خامخا انټر کوي نو ایلز ډایرکټ اخلو اف پکې نه اخلو ایلز نمبر ته اساین کا چې رینډم ډاټ نیکسټ انټیجر ادي کې څه ورکا دي کې د 1000 پورې مونږ ته جنریټ کوا د سشیز نه د 1 نه ټیک شو ناران لاندې چې مونږ کوم اغاست د مونږ مخ کې اغاست لا بسکو یا به ډیلیټ کو ټیک بشي زموږ سره چلو شو چې مونږ به کې 3 لیولز هغه اډ کړل سو مونږ به کې اډ کړل 3 لیولز به کې مونږ اډ کړل دا زموږ خو هغه چې مونږ کم یو کون هغه کولای شو کوم 1 انټر کوو د 1 نه واخله 100 پورې دا به دغه کیږي دې ځکه موږ دا کنډیشن لګول اف که چرته کې گیم موډ برابر شو د 1 یعنی چا 1 انټر کوو موږ ته 1 نه واخله تر د 100 پورې نمبرز رینډم نه جنریټ کا او کله چې نو چرته کې گیم موډ برابر شو د 2 یعنی چا کیبورډ نه 2 انټر کو موږ ته 1 نه واخله تر د 500 پورې نمبر څخه جنریټ کا او که چرته کې چا 100 انټر کو که چرته کې چا دا 1 انټر نو کو 2 انټر نو کو بل څه هیڅ دی 3 نمبر زموږ سره راغلی دی کنه موست ډیفیکلټ لیول دی زمون سره داسې کېږي دا سنټر کېږي دلته نه یو شی پاتې شوی دی دلته کې دا 1 شو دا به څه شي دا به 2 شي دا به 2 کو لاندې به څه شي دا به 3 شي ټیک ده
نو کچا پرس ک 3 ک 1 ام انټر نه کو 2 ام انټر نه کو نو ښکارا خبر د لاست نو سره 3 دی کچا 3 انټر کو دي ځګین کی نه به واخلا د 1 نه تر دا 1000 پورې نمبر به جنریټ کیغه او دا شان دا مخ کې روان وي اوس راځو دا رن کوم دا اګه د مسران دی به کلوز کو دا باران کو ټیک شو رن بٹن ته براش په دې باندې راسي کلیک کو select game mode یو easy level له یو difficult level له یو most difficult level له و your choice زمون choice کم یو دی پرس کما enter کو چې 1 number how a number generated by the system try to guess it enter your guess زمون guess پرس کما enter کو 50 هغه نمبر بګور وسخه which your guess is low try again زمون چې کم guess دی کم چې مونږ ته random number راکړی شوی دی هغه د 50 نه سره وړو کې دی ساره من چې کوم انټر کوغه 50 وړو کې دا ته نمبر نه کم چې مونږه ګورو یعنی هغه ته نه غټ دی 50 نه فرض زه انټر کوم چې 17 دا هم لو دی زه انټر کوم چې 90 دا هاي دی نو 70 او 90 په مینس کې دی زه 80 انټر کوم your guess is high try again دا واخل د 70 او د 80 په مینس کې دی فور ایگزامپل زه ګورم چې 85 دی سوري 75 دی دا لو دین 75 نو اخر د 80 پورې دی د موږ سره زه انټر کوم چې 87 75 یا 77 به انټر کوم سوري دا هم نه نو څه شي دی 76 دی نو هورا you have finally guessed 7 attempts په 7 سټیپو کې دا موږ سره کمپلیټ کو دا زموږ سره هغه ایزی لیول له کوم دا شان دا بیا رن کو داسې نو زه 2 لیول کوم داسې بس انټر کوم چې 2 نمبر یور ګیس پرس کا دا زموږ نه 1 نه وخت تر 500 پر نمبر 2 جنریټ کړی دي دلته زه انټر کوم چې 300 یور ګیس از هاي ټرای اگین زموږ ګیس چې کوم زموږ هاي کو ټرای اگین هغه دینه لو دی پرس کا زور کوم چې 150 دا هم سره هاي دی زور کوم پرس کا چې 100 دام هاي دی پرس کا زور کوم دلته کې 50 your guess is low again try again زمون کم guess چې کم دی مونږ چې کم random number دغه 50 او د 100 په مینس کې دی نو زه ګورم چې 75 دی low try again دا low دی نه دی نه غټ دی نو پرس کا زه ګورم چې د 75 او د 100 په مینس کې دی نو زه ګورم چې دا به 85 وي your guess is low try again دینه هم غټ دی د 85 او د 100 په مینس کې دی زه ګورم چې دا به 93 وي your guess is low try again دینه هم غټ دی 93 نه زه ګورم دا به 97 وي 97 هم لو دی 98 به وي 98 هم لو دی 99 به وي نو موږ دا په څو کې وکړو دا موږ اټمپټس کو په 10 کې 10 سټپ کې موږ سره اټمپټس کړو کدا چې موږ دا اټمپټ کو په دغه کې اوس په دا لیول موږ 3 کو پرس کوم بیا واپس دا سوري واپس پرن کو دا بیا کدا زه اوس واپس 3 ورکم نو 3 بعد نه هم ډیر وخت اخلي ځکه چې هغه د 1 نه وخت تر 1000 پورې موږ ته نمبرز جنریټ کړي نو دا زموږ سره لیولز چې موږ دې کې اډ کړل نو امید دی تاسو پوه شئ چې تاسو قسم پرابلم وینو هغه بالکل اوپنلی کمنټس کې ویل شي ان شاء الله صاحب شروع کو اره او اره خو موږ مخکې هم کړه خو په ډیټیلز به لګو کو سټیک دا رینډم نمبر سره وکوم نن پورې هم دومره کافی ده الله فهم